لدی غمزه پلی کورنۍ څخه یو 55 کلن سپینجری اکا او یو بل 40 کلن ځوان چې عصبي توازن یې برابر نه وو پاتې وه. سپینجری اکا له جوړ په خیر وروسته زموږ په یوه ملګري ټینګه غېږ راتاو کړه. ویې ویل: زما شهید سوی بچی یې. بیا یې دومره وژړل تا به ویل چې د بچي جنازه یې بیا ځلې له کور د ما بینځه پورته سوه. څه به مو سر خوږوم؟ د سپینژري اکا سلګۍ لږ کرارې سوې. کرارې وویل: اول کور ته ځو، ستاسو مېلمه پالنه پر موږ حق ده، بیا به نورې خبرې سره کوو. خو موږ د شهیدانو د پند ځای ته تګ لومړیتوب وباله. اکا وویل: زموږ د کور شهیدان دلته نږدې په خپله کرونده کې ښخ دي، اول چای چښو او بیا ورځو. چای مو چیرته تیره دی؟ خو د پښتو په خاطر مو هغه څه وکړل چې ده ویل. د خټین کور مابینځ ته دننه سوو. خونه کې ګڼ شمېر په برسر یتیمان ناست وه. یو پکښې لږ غچ وو، هغه ته یې د چای راوړلو امر وکړ. له پښتني دود سره سم مو دوباره پوښتنه پیل کړه: حاجي بابا، ښایي کور کې مو خیر دی؟ هغه په مننه ویلو سره ځواب راکړ. بیا مې خونه کې ناستو یتیمانو ته وکتل، خو د شوي وه خو د سوي وحشیات په اړه مې د پوښتنې توان نه درلود. سپینژری بابا پوه سو او پر کورنۍ یې د تېرې سوي زیاتې کیسې داسې پیل کړه: مولوي صاحب، زموږ ولسوالۍ ته د امریکایانو او داخلي عسکرو غټ کتار د عملیاتو په پلمه راغی او زیات وخت بدلې پاته وه. د عملیاتو پر مهال به یې د مرمیو له ویشتلو هیڅ دریغ نه کوه. پر هر کلی او بانډې باندې به یې د باران په څیر درنې او سپکې مرمۍ ورولې. ټانګونه له کلي لاندې ولاړل. هر لوري ته به چې تلل، د خپل بد عادت له مخې به یې هغه کلی تر سره اور لاندې نیوي او ورپسې به یې بل کلي ته حرکت وکړي. زموږ کلی یې هم له راتګ د مخه وویشتی او د سکلیه او خفیه مرمیو په بې شمېره کارتوسونه یې پرې تش کړل. زه د ډزو پر وخت کرونده کې بند پاتې وم. هلته مې ځان یوه ویاله کې له مرمیو پناه کړ. چې ټکان لږ کرار سول، د کور خوا ته په تلوار سره ولاړم. ګورم ټول کلیوال مې تر کور چاپېره دي. یوې او بلې خوا ته لالهانده ځغلي. پوه سوم چې که هر غم وي زما پر کور دی. چې ورنږدې شوم کلیوالو رامنډه کړل. ویې ویل: اکا، د رب په هر پرېکړه به زموږ او ستاسو خوشي وي. د تقدیر هره فیصله به په سر او سترګو منو. خوله کې مې ناړې وچې سوې، حلک مې تریخ سو. چټک کور ته دننه سوم. ګورم زموږ د استوګنې خونه د هوان په مرمۍ لګېدلې او کلیوالو تازه درې جنازې سرای ته راایستلې دي. ولړزېدم، پر سترګو مې تبه تیاره سوه او ځای پر ځای کښېناستم. چې څومره درد و هېڅ یې راسره توری نسته. ترې ومې پوښتل: شهیدانو کې ستا د کور څو تنه وه؟ څنګ ته یې د ناست یتیم پر سر لاس کش کړ. ویې ویل: دوه مې وړونه او یو بچی. څنګ ته یې د ناست یتیم پر سر لاس کش کړ. ویې ویل: دوه مې وړونه او یو بچی شهیدان سول، او درې محصلین وریرونه مې ژور ټپیان سول. سترګو ته یې د تورې وریښمې لنګوټې شمله پورته کړه او بیا د یو څه وخت لپاره وژړل. ما هم د څو شیبو لپاره مخ ترې واړوه، څو د زړه ډکه کاسه. بیا ځلې مې مایک ورنږدې کړ: اوس څه ارمان لرې او څه یې تا ډېر ځوروي؟ ځواب یې راکړ: ارمانونه مې د غره په څیر دي، خو ټول به له دې نیمګړې دنیا ګور ته وړم. دغه یتیمان مې تر ټولو زیات ځوروي. په دوی کې د وړوکي محمد جان هر وخت ژاړي، وایي: بابا به مې څه وخت راځي. بل مې هغه الماری کې د محصلینو پاتې کتابونه ډېر دردوي، چې دوی به د ازموینې پر مهال ورته راتلل او له یو بل سره به یې سیالي کوله. اوس مو د کورنۍ نور غړي پاتې دي. یو زه یم، وجود مې رنځور دی، پر زړه مې څه نه ځاییږي. بل مې دغه وراره دی. له هغه وخت نه چې له کوره مې د شهیدانو جنازې وتلي دي، د هم عصبي توازن د لاسه ورکړی. بیا یې په اشارو سره لاس څو ببر سرو ته ونیوی.
دا څو یتیمان هم را سره دي او بس نور به له خدای پر دې غمجنه دنیا کې هیڅ نه لرم. که یو لوري ته نوموړي د غربت بې وزلۍ شپې او ورځې تېرولې، بل لور ته یې زړه هم د دردونو غمونو کوربه و. د کورنۍ د تللو شهیدانو یاد یې داسې زړه کې تازه و. تا به ویل بل سوی څه راغلی؟ د وروستۍ پوښتنې په توګه مې ځینې وپوښتل، څه پیغام لرې؟ نمجنې سترګې یې وې او بلې خواته واړولې. ور چیرمه یتیمانو ته یې وکتل، زړه کې یې ډېر څه وه. ظاهراً یې راته وویل هېڅ پیغام نه لرم. ورته ومې ویل، حاجي صاحب، پوهېږم چې د وړونو او بچانو غم د زړه ستنې لړزوي. ستا د زړه تکیه دې پر یوه الله سي، موږ ته رخصت راکړه. د څو نورو غب ځپلو کورنیو سره هم د زړه خوله وکړو او د هغوی د ژوند حال واخلو. د کمې چوپتیا وروسته یې لاسونه لپه کړل امریکایانو او د هغوی ملګرو ته یې داسې شرا له خولې ووته چې پر وړاندې یې موږ ټول ټکان وخوړ. داسې د مظلومیت تورې یې وویل چې نیغ په نیغه یې د عرش دروازه ټکوله. د ستنې ملګرو ته وویل، د دې مظلوم انسان شرابه ضرور الله جل جلاله د قبولیت پر کانه تلي. مرمونو رخصت ځینې واخیستې او روان شوو. د شیراز غږ راډیو ډېرو ګرانو او قدرمنو اورېدونکو، نننۍ خپرونه مو پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر یوې بلې داسې خپرونې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، پر لوی الله جل جلاله مو سپارم.